دمه متا کړه تقریبا 1600 اسکول کی کوئی شي کې بچای راي کې هم یو کول نیم به لاوي مشته وي او د دکان را بند کړه به دکان را روان شه پرشکا کی وشته کوئی شي رشید ګرن روان ډیر غار زله مرصاب شولو درې ورځې پس چې دی بیا داسې یو واقعه راځي او دا زما لکه خار دی پېښور خار دی او کم از کم بیا به زه دا ووایم چې زموږ سره څومره په مسلمانانو دا د مکه او څه قسم واقعات شوي دي نو موږ سره سیک کمیونټي په پیله نمبر باندې دوی دارې خبرې مزمت کړی دی دا یو پرامن خلک دي کم از کم دا زموږ سره بیا یو داسې بې ضرره خلک دی چې دلته اوسه پورې موږ دا نه دي کتلی چې دی یو ماشوم ته م چېرته سپېړه ورکړي یا سخته خبره کړي او دا یو ځاتی نه د نمخ کې موږ سره سونه ځاتی وشو خو موږ ته اوسه پورې حکومت څه داسې کار ونه کړو چې موږ ته اوسه پورې سړی پیش نه کړو چې دا تاسو سره دا ولې ځاتی کیږي موږ ته اوسه پورې داسې ونه ویلو چې دا تاسو ولې ټارګټ کیږي نه نه ومې ویل ورته